پاکستاني رسنیو خبر ورکړی چې په پاکستان کې د طالبانو د مخکنی مشر ملا اختر محمد منصور د جایدادونو د لیلام حکم شوی چې ارزښت یې 32 میلیونه کلدارې کیږي. د ریپورټونو په اساس دغه حکم په پاکستان کې د ترهګرۍ ضد یوې محکمې صادر کړی. طالبان بیا وایي دغه ډول څرګندونې د دوی د مشرانو په تړاو د عامه اذهانو مغشوشول دي او هیڅ ډول حقیقت نه لري. موږ څومره چې تحقیقات کړي معلومات کړي دا هغه افواهات او پروپاګاندا چې په منظم شکل هڅه کیږي د اسلامي امارت د مشرانو پسې تهمت وتړل سي او په اړه ذهنیتونه مغشوش سي. منصور صاحب شهید رحمه الله هیڅ کوم جایداد په پاکستان هیواد کې نه درلود، هغه د خرڅلاو اخیستو تجارت لپاره وخت نه درلود. پخواني طالبان چارواکي هم وایي چې د طالبانو د مشرانو په تړاو دغه ډول څرګندونې چې په بهرنیو هیوادونو کې جایدادونه او شتمنۍ لري له حقیقت لرې دی. دا خبره چې کېږي زما په فکر باندې دا خبره زه منفي بولم او کم د مثبت خبرې لپاره او د فایدې لپاره خبره نه ده او زه خپله د اعتماد او د باور خبره نه کوم. د معلوماتو پر اساس ملا اختر محمد منصور پاکستان شناختی کارت او پاسپورت درلوده، خو دغه جایدادونو د جعلي اسنادو په اساس اخیستي وو چې د پاکستان په کراچۍ ښار کې حویلۍ او اپارتمانونه دي چې 32 میلیونه پاکستاني کلدارې ارزښت لري. له ملا محمد عمر وروسته ملا اختر محمد منصور د طالبانو مشر وټاکل سو، خو په 2014 کال کې د پاکستان او ایران ګډې پولې ته څیرمه د امریکا په هوایي برید کې ووژل سو.